قطر کې د تماس ډلو ترمنځ د خبرو اترو پر طرز العمل بحثونه دوام لري. سلام وخت مو بخیر. که غواړئ په دې باب پوره او کره معلومات ترلاسه کړئ ویډیو تر پایه وګورئ. د افغانستان د سولې په چارو کې د دولت وزارت وایي چې په قطر کې لا هم د تماس ډلې د مذاکراتو پر کړنلاره او کاري اصولو بحثونه روان دي. د افغان حکومت او طالبانو ترمنځ یوه اونۍ کېږي چې د بین الافغاني خبرو پرانیسته شوې. د سولې په چارو کې د دولت وزارت وایي د دواړو لوریو د تماس ډلې په منظم ډول ناست لري او هڅه کوي چې ژر تر ژره یو ګډ دریځ رامنځته کړي. په ورته مهال د افغان حکومت مذاکراتي ټیم غړي وایي چې د کړنلارې په اکثره مواردو اجماع موجوده ده، خو په وینا یې دوه اختلافي مسایل لا هم نه دي حل شوي. دوی وایي چې په یادو دوه مواردو د نظر اختلاف د دې لامل شوی چې مذاکرات وځنډوي. دواړه لوري هڅه کوي چې له رسمي مذاکراتو وړاندې هغه اختلافي مسایل چې راتلونکي مذاکرات له ستونزو سره مخ کولی شي غواړي سر له اوسه یې حل کړي. بل لور ته د ملي پخلاینې د عالي شورا مشر ډاکټر عبدالله وایي د مذاکراتو د پیل لپاره یو لړ اساسي ګامونه اخیستل شوي او تمه شته چې ژر به یوې مثبتې پایلې ته ورسیږي. تر بل ویډیو مو په لوی او بخښونکي خدای سپارم. هر چیرې چې یاست تاسې بریا زموږ دعا